بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دو وظیفي او تعویض ټي وي کتونکو یو ځل بیا ستاسو په درانه خدمت کې د یو ډېر زبردستي او مفید وظیفې سره حاضر شو. دا وظیفه نن د هغه رونو او د هغې خویندو دپاره ده چې هغوی لا تر اوسه پورې اولاد نه شوي او د دوی په زړه کې د اولاد خواهش وي چې یاره موږ ته دې رب العالمین یو نیک صالح فرزند اولاد راکړي. نو دا وظیفه دې په دې ترتیب سره کوي ان شاء الله تبارک وتعالی. الله جل جلاله به ورته یو نیک صالح فرزند اولاد ورکړي او هغه وظیفه ده الواحد الاحد. دا وظیفه په کثرت سره کوي، سړی او ښځه دواړه کوي. کثرت مقصد دا دی یعنی په ناسته ملاسته ولاړه په هر حالت کې دا ذکر کوي. الله جل جلاله به ورته یو نیک صالح فرزند اولاد ورکړي. او د دې نه علاوه د دې ډېر زیات فواید دي. که یو کس د مخلوق محبت کې اخته شوي، د دنیا په محبت کې اخته شوي او هغه د دې مبارک ذکر، د دې اسم مبارک ذکر الواحد الاحد ذکر په پابندۍ سره کوي، یعنی روزانه زر ځلوي، الله جل جلاله به د ده د زړه نه د مخلوق محبت وباسي. یعنی د ده په زړه کې به د خپل خالق د الله جل جلاله مینه پیدا شي. او که د انسان ډرپوک وي او هغه روزانه په پابندۍ سره الواحد الاحد ذکر کوي، نو الله جل جلاله به د ده د زړه نه د مخلوق د حیبت او یره وباسي، بلکې د ده په زړه کې به صرف د خپل خالق یری. نو ډېر زیات مفید ذکر دی. او د دې نه علاوه د دې نور هم ډېر زیات فواید دي. کم انسان چې ځان له دا اسم مبارک د دې وظیفه ځان له عادت ساز کړي، نو د دې چې کم انوارات دي د هغې نه به دی چې دی منور شي. نو د دې نه علاوه چې د کم مقصد دپاره د الله جل شانه دغه اسم الواحد الاحد